وعلى سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. صدق الله العظيم. درود شریف وایي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دی آیاتونو کې څلور مباحث ته خیال کوئ. اول بحث ذاتی لفظي ترجمه د دې آیاتونو او دویم بحث ترکیب د دې آیاتونو، دریم بحث غرض د علامه سیوطي په تعلیقاتو کې، او څلورم بحث اعتراضات او جوابات. اول بحث تحتی لفظی ترجمه د دې آیاتونو. الله وی وَإِذْ قُلْنَا پاوقت چې مونږ ویلو دی بنی اسرائیل ته ادخلوا هذه القريه داخل شئ دی کلی تا بیت المقدس تا فکلوا پس خورئ منها د دین حیث شئتم کمزه چستا سخو خیر غدا په پراخ خوراک سره وادخلوا الباب داخل شئ دروازې د دې خار تا سجدا په داسې حال کې چې تاسو سجده کوونکي یئ. وقولوا وای حتتن زمن مسله دا چې زمن گناهونه معاف کا نغفر لكم خطاياكم بمعاف کو تاسو تا گناهونه تاسو وسنزيد المحسنين او زرد چې منګه بزیات کو نیکی کوونکو ته ثوابونه. فبدل الذين پس بدل کای کسانو ظلمو چې ظالمان دي دا وینای بدل کړه او وی ویلی دغه وینا وی ویلی داسې قول چې غیرو د حقینا قیل لهم چې کوم ویل شوی دوی ته. فانزلنا للذین پس منگا نازل کا پائی کسانو چې ظلم کړو رجزت عذاب من السماء د اسمان نا بما كانوا يفسقون بسبب د فسق د دوی سره. دا واقعه کله پیښه شو؟ وادي تی سورۃ المائده شپږم پارہ کې ذکر دی. موسی علیہ السلام ورته ویل چې بیت المقدس کې جبارین دي او دا غوی سره بچنګ کول عمالقه دی. اوسو کسان ورولېګل چې هغه یو ګوري چې دا څنګه دي. چې کله ورنږدې شو هغه ورته رااله ان فی قوما جبارین زور اور خلک دي پټي. تفاسیر پکې ډېر دروغ رښتیا لیکلي دي چې دومره غټ غټو چې دا 12 کسان ورغړي په دې نشتونه کې یو واچو او یو پکې عوج ابن عون مظهری وغیرہ دا لیکلي دي او دې کې بمراش جلالین کې بمراش چې دومره وګتو چې د نوح علیہ السلام طوفان راغلی و د خیله دې ګټ کوته دا اوپر رسیدل او دومره وګتو چې بس غوښه به دا چې ونی ولن ورته نو دومره نور لنږدې و چې غوښه به په نور وریتا کوله. دا اسرائیلی روایت کی تفاسیروں کی اور تفاسیروں مفسرین خو اکثر محدثین نہیں کرا. محدثین بیلی و مفسرین بیلی. محدثین د سند د روایت سند ته ګوري، مفسر خو نه ګوري. او بالخصوص جلالین علامه سیوطي رحمه الله ډېر لوی سړی دی خو محقق خو نه وکړه. حدیثو کې ډېر ماهر او حدیثو کې ډېر احتیاط نه کاوه. دا سی ذکر کړی دي دا روایت او باغی باندې بیا رښتا ردم نه کړي، کلام په نه کړي. دی بارہ کې خط تفسیر ابن کثیر دی، هغه تفسیری کلام کړی دی، سند باندې کلام کړی دی، جرح او تعدیل
هغه محدث نو بس موسی علیہ السلام دې خلکو سره جهاد کول دي هغه ورته ان لن ندخل ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قائدون تاسو طرف لاړ سي جنگو کوي ملک فتح کوي بابا مونږ درځو بیا سروي کاله په دې کې سرګردان او دی وادي دي موسی علیہ السلام وادي دي کې وفات شو هارون علیہ السلام وفات بیا نبوت او د بنی اسرائیل مشری یوشع علیہ السلام ته ملاو شو یوشع ابن نون د موسی علیہ السلام شاګرد خاص چې کوم ورسره حضرت علیہ السلام په دلټون په سفر هم دلایو بعد اسپنګری چې کومو امسران بنی اسرائیل هغه اکثر مړ شو نوجوانان پات شو ډلې تیار کړه او بیت المقدس باندې حمله وکړه وینیو الله غ بیان الله وای تاسو پوښتنه په مطلب باندې دا دغه وخت خبرې ترکیب ته وګورئ و حرف عطف عزت مضاف ما بعد قلنا فعل او فاعل جمله فعلیه قول شو ادخلوا فعل او فاعل هذه موصوف القريه صفت موصوف سره د صفت نه دا مفعول د ادخلوا شو جمله فعلیه مقوله د قول شو فحرف عطف قلو فعل او فاعل منها جار مجرور متعلق تر قلو پوری جمله فعلیه حيث ظرف مضاف ما بعد تشتم فعل او فاعل شو او مضاف الیہ ده ہے سوچ مضاف سره مضاف الیہ ظرف متعلق ده تر کلو پوری او یا مفعول به ده د کلو د پارا او رغدن دا مفعول مطلق ده د کلو د پارا اکلن رغدا اکلن واسع وادخلوا فعل فاعل شال باب مفعول به شو او سجدا دا حال ده وادخلوا د ضمیر نه وادخلوا فعل واو مذل حال چې سجدا حال چې ذل حال سره د حال نه فاعل شال باب مفعول جمله فعلیه وقولوا فعل شو حتتن قولوا فعل و فاعل دا قول شو حتتن مقوله شو جمله فعلیه نغفر فعل و فاعل شو لکم جار مجرور متعلق نغفر پر خطایا کو مضاف مضاف الیہ مفعول دا نغفر شو جمله فعلیه او اور پہ تب سنزيد فعل ضمیر پہ مستتر فاعل محسنین مفعول اول شو ثوابا مفعول ثانی جمله فعلیه بہر پہ تب بدل فعل الذين موصول ظلموا فعل و فاعل دا اصطلاح شو جمله فعلیه قولا غیر الذي قیل لهم دلته ګوري اعراب القرآن والا خطا شوی دی اعراب القرآن والا ګوري تاسو وايي هغه خطا کیپ کړی دی خطا شوی دی دلته هغه دا کار کړی دی چې دا قولا غیر الذي دا مفعول به د بدله د پاره کړی دی معنا بدا چې بدل کاغه کسان چې ظالمان دي هغه قول بدل ک چې غیر و د هغه نه جدي ته ویل شو بل قول بدل بل قول خو نه دی بدل کړي کم قول بدل کړو کم دوی ته ویل شو هغه بدل حتتن ورته ویل شو د حتتن نه حتتن جوړ نہ قولا غیر الذی قولا موصوف دے غیر الذی دا صفت تے موصوف تل صفت نہ مګورې مفعول به د بدله د پاره نه ده تاسو تفاسیر وګورئ باځه په غلط شي نو بدله فعل شو الذين ظلموا دا فاعل شو مفعول حذف ده فبدل الذين ظلموا القول او دا قولا چې کوم د مفعول مطلق ته پہله محذوف ده وقالوا قولا غیر الذي قيل لهم تاسو پوښتنه وقالو دیل قولا دس قول چې غیر و د حقیقت قیل لهم چې دي تکویل شوی غیر مضاف الذي موصول قیل فعل ضمیر پکې مستتر غیر نائب فاعل لهم جار مجرور متعلق ده قیل پوری جمله فعلیه صله الذي شو موصول سره د صله نه دا مضاف الیه د غیر مضاف سره مضاف الیه نه صفت د قولا موصول سره صفت مفعول مطلق د قالو محذوفه د فارش فانزلنا فعل فاعل على جار الذين موصول ظلموا فعل فاعل صله شو موصول سره د صله نه مجرور على شجار سره مجرور متعلق د انزلنا شو رجزن مفعول به شد انزلنا رجزن موصوف شو من السماء دا جار مجرور په اعتبار د متعلق سره صفت د رجزن موصول سره د صفت مفعول به شد انزلنا د پاره
او بما با سببیه جارا ما مصدریه کان فعل د پال ناقصه او نواو اسم شو یفسقون د خبر شو کان سره خبر په تعویض د مصدر سره دا مجرور د باش بفسقهم جار سره مجرور متعلق سے تر انزلنا پر انزلنا بفسقهم انزلنا په سره د پایله او سره د مفعول به او سره د دوړ متعلقین نه جمله پیلیه شو په ترکیب پوښی دیم بحث ته وګورئ غرض د علامه سیوطی په تاریخات واسقلنا لهم هغه کې چې موږ ویلو دوی ته بعد خروجه من التی پس د دینه چې دوی وتل د تیهنا زمانہ ذکر کوي دا وینا دوی ته کله شوی بعد خروجه من التی دی آیت کې ګوري څلور اوامر دي او دو بشارتونه دي په دې اوامرو اول امر دا دی ګوري ادخلوا هذه القريه دیم کلوا من حيث شئتم دریم ادخلوا الباب سجدا څلورم وقولوا حطه او دو بشارتونه دي دې آیتونو کې اول بشارت نغفر لكم خطاياكم دیم بشارت وسنزيد المحسنين دا مرتب دي په دې اوامرو اول امر ادخلوا هذه القريه دې کلی ته چې ځای ګورئ دوه ادب وکوي یو پیری ادب دی او یو قولی ادب پیری ادب دار ادخلوا هذه القريه داخل شي دې قريه ته پیری ادب دار چې ادخل الباب سجدا او قولی ادب دار چې وقولوا حطه دې قریه مصداق ذکر کوي بیت المقدس او اریحا اشاره کوي دې خبره ته چې القریه کې الف لام محدود معود بیت المقدس د یا اریحا د بیت المقدس ته نږدې یو کلی دی وکلوا من الشیء مرغد واسع واسع کی اشاره دې خبره ته کوي چې رغد معنا د وسعت وسعت سمانه لا حجر فی سمانه بکې نه دا خرو دا مخرو او بل دې خبره ته اشاره کوي چې رغدا مفعول مطلق دی دا کلو د پاره وادخل الباب اے بابها اے بابها کی اشاره دې خبره ته کوي چې الباب کې الف لام ایواز د مضاف الیه نه دی بابها سجدا منحنین دې کی اشاره کوي دې خبره ته سجدا د حال د غزبینه چې ودخلو کې دی یو او دې غرض دار سجدینه سجده شرعی نه د مراجعه تاسو ورزین په ځمکه بمسری خیبه غسړې مزل نشي کولای کنه منحنین سجدینه سجده لغوي مراد ده چې تاسو ورزین انحنا کوون کې ورسه وقولوا مسألتنا حتا مسألتنا حتا مسألتنا ایرویستا اشاره وکړه د په اعتراض ته غرض یې پکې د په یو سوال دار چې قولو دا قول شو حتتن مقوله شو قاعده دا چې مقوله خو جمله او حتتن مفرد ده جواب کوي چې مسألتنا مبتدا ده او حتتن خبر ده متراسه ده خبر نه جمله اسمیه خبر حتتن نو مبتدا ورته ولې راويستا ذکر مبتدا ورته ذکر راويستا چې جمله اسمیه دلالت په استمرار وکي جمله اسمیه څه وکي نو ګورئ انت حت عنا خطايانا کی د په اعتراض ده خلاصه د اعتراض ده جمله اسمیه خو دلالت په استمرار نه کوي زید القائم خو دلالت په استمرار نه کوي چې همیشه ولاړ ده هغه جمله فعلیه دلالت په استمرار کوي چې کمره نقل شوی د فعلیه نه ده حتتن خو نه دلالت نقل شوی د فعلیه نه نو جلالین مولا وی انت حت عنا خطايانا حتتن د جمله فعلیه نه نقل ده کنه انت حت عنا خطايانا تحت پهلو پایل شو عنا اور پر متعلق شو خطايانا مفعول شو غینا حتتن جوړ سو استمرار د پاره په پوښوي کې پنه شوی پوي نغفر لكم دا بازار مجزومه دا ځکه جواب دا امر کې راغلی د چقولو حته نغفر لكم وادخلوا الباب او نغفر لكم دا امرونه سره متعلق او په قرات کې په یا سره راغلی دا او پتا سره راغلی دا د سم راغلی دي خو بیا مبني للمفعول بیا په مبني للمفعول به ما په یا او تا دواړو صورتونو کې ګورئ یغفر لكم خطاياكم تغفر لكم خطاياكم یغفر چی نو خطایا به فاعل سی جمع په دې ورته مذکر کزه په د غیر اغله لکم په من کې فصل راغلی دی او تغفر چی وای نو بیا دې فصل خیال نه دی ساتل شوی کله فصل راشي د جمع او د دغه په من کې نو بیا څه چلی دوار پکې جایز دي نو تغفر ویل شو یغفر خو بیا په مبني للمفعول ګورئ دا به نائب فاعل فسنزيد المحسنين زاد جزات کې مونږه
احسان کون کو در بطاعت بطاعت سر ثوابا دا ثوابا کی اشارہ دی خبری تا کئی چی سنزید مفلسانی حذف دے زرد چی زیاد بکو منگنی کی کون کو تا چی بورد زیاد ثوابا فبدل للذین ظلموا منهم دے منهم کی اشارہ دے تب دے اعتراض تا اعتراض دا واری دی کی چل لذین ظلموا دا ظلمو چی کم دے دا سلہ دا اللذین دا او قیدہ دا چی سلہ کی عائد پکاری چی موصول تراجی او ظلمو کی نشت دے وی پٹ دے کرنا چی منہم بیم غرض ادار تقسیم کئی چو ٹول دا کار ٹولو نو کڑے تبدیل قولی ٹولو نو کڑے بلکہ بعضو کڑے قولا غیر اللذی قیل لهم سنگا قول مزداق دا دے یو تبدیل دے یو تغییر دے گو رہی یو تغییر دے تغییر بذات او وصف دوارو کے راجی اور تبدیل بذات کے صرف وصف کے راجی تبدیل بذات کے راجی صرف وصف اور تغییر بذات او وصف دوارو کے راجی تغییر بذات او وصف دوارو کے راجی اور تبدیل صرف وصف کے راجی سنگ تبدیلی کرو فقالو حبتن فی اشارتن خنم و دانی غوالو جوالونو ودخلو دا خوی دا سکارو کو کنا چی قول بدل کو حبتن فی اشارتین ویلی اور پہلے ہم بدل کو ودخلو یزحفون علی استائب چی ننوطل علی استائب بکناتو بانی دا سی شابانت بعضی پیرانی مریدان تے پر پشاز دیدہ خنک ہے دمرا ادب پکار دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادب چی سمرہ کڑے کنا صحابہ نبی علیہ السلام نچہ صحابتا چاوری دلی دی چی پشاز دلی دا ناروا کارو ندی و بد خلق دزان نقیسی جوڑی کری غلو کئی با ادب کتا چی غلو ندہ پکار پیر وی نا پرنتا خو مورید پرنتا پیر نالیزی مورید پزور والو زئی پیر تا خزان معلوم دے چیزت شے ما سما کے خودم را کمالات نشتا موریدانی کرنا بس شاعتتی روانی نو پیر ترنتا ما پیدا شیز خوالاتی لوی سڑے ایشتا بیاوتی بوتی شروع تا سیدہ کنا دا دانش ادا سیدہ کنا دا او بس برون رات تا سے بخوف کی مول دل بس موریدی دیر خوبونا گوری بس پیر لدی دیتا ورس ایشتے گمراہ کی بخوفو پیرانو کے دیر احتیاط کوئی گوری خلق دیر بیلار اکڑی پیران پیریو موریدی دیر خشے دے خوگوری خلق دیر گمراہان کرد دا محدثین و ازا جا پی سندی صوفیون فخصل یدیک سند کی صوفی را غلاستی ہوئی زدہ سند دکار ندے ذکر آغا خو بس ارسمائی اور دیر پیران پا کمی چاگہ دا بدعات و نخالی بدعات پا کی دیر اکثرو کی تاسی پی پوچھ وئی تو پیرانو کی گوری دیر اجاد کوئی دا چا لاسینا مخکولا ہوئی چور منڈے کے لاسینا اخکول کے ما صرف سے مرید کے گا منا اچھا مرید کے گا خخ پیران متبع سنت چے بدعات پا کی مختلف کارون کئی دکان جدی باندی فانزلنا علی اللذین ظلموا فی وزو زادہ دفع دا اعتراض دا مخیویل فبدل اللذین ظلموا اس با چوشے پا اسم ظاہر سر ذکر سین دوبارہ پا ضمیر سر فانزلنا علیہم فی وزو ظاہر موضع المزمری فدی کہ وزو ظاہر دا پا موضع دا مزمر مبالغتاً فی تقبیح شان پا تقبیح شان دا دی کی چی دی دا شان قباحت تا تختار کے رجزن عذابا تعاونو من السماع بمکان یفسقون بسبب فسقهم کی اشارہ کی چبا سبب یدا وما مزدریہ دا خروج من الطعام فحلک منهم فی ساعت 70 الفا وقل یو ساعت کیا ذرا یاد دینا سکم سلسلی ریزر دین روایت پاک مختلف دی حلاک دی خبر بینتا سے پوچھ سلورم باس اعتراضات و جوابات تا متوجہ چاہیے ورجستان ملی سے متوجہ سا دل تیویلی اس قلنا دقشان آیت چکم دے سورة العراب کی ہم دے حلتے ویلی دی اس قیلہ دیکھے سا حکمت دے حلتے اس قیلہ ویلی دلتے اس قلنا ویلی جواب دارے دلتے فائل متعین سے قلنا متکلم اللہ دے کر حالتا وہ اس قیلہ چی غیر متعین شنو متعین ہونو تعین دلتا ہو پا کیا تعین تا ضرورت پاتے نش جواب بانے پوچھ ہوئی
پوه شوي دیم دلته ویل اس قل ندخلوا الته ویل واسقیل لهم اسكنوا دلته ادخلوا ویل الته اسكنوا ویل دا ولی دا ځکه چاول دخول او بیا سکنای نو دا آیت دا صورت اول دی نو دلته اول شی ذکر کړي دخول دی اگر رسته او دلته رسته شی ذکر کړي چې څه دی سکون فکلوا منها دلته ویل فکلوا الته ویل دی وکلوا داولی حکمت پکې څه ده حکمت پکې دا ده چې کله مخکې فعل ذکر شي او هغه کس شرطي نو بیا په جزا باندې پا داخلول داخل پکار او چې مخکې فعل کې شرط پشانی نه نو بیا په جزا باندې پا داخلول نه دی پکار نو دلته دخول دا علت ده دا کل د پاره او شرط ده ګوره د خار نه دغه کلی نه خو خوراک نه کېده د دخول نه بغیر کنه نو معنا به دا چې دخلتموه فکلوا فا ضروری پا پکار وا اول ته هم کې اسکرو سکنا ذکر شوی او سکنا خو شرط لپاره د عقل نه دی کنه ځکه که سکنا شرط وي نو که یو سړی اسی ونه نو ځینې پکار دی چې خو بیا خوراک ونه کړی شي او حال در چې اسی ونه نو ځین خوراک کولی شي نو علت د خوراک دخول دی سکنا نه ده نو ځکه الته وو ذکر کو دی باندې ځان پوهه کوي ګوره هیڅ شی تم رغدا دلته رغدا ویلې دلته رغدا نه دی ویلې تاسو وګورئ دا ولې دا ځکه چې دلته ځان ته نسبت وکړه قلنا عظمت ته اشاره ده نو عظمت دا ده عظمت په نعمت کې مرغ په نعمت کې عظمت دا چې رغدای ورسره وي تاسو په پوښت او الته فاعل نو متعین قیل او کنه دا رغدا ته چنداني ضرورت نو وادخلوا الباب سجدا وقولوا حتى دلته ویل وادخلوا الباب سجدا ولته الته ویل دی وقولوا حتى وادخلوا الباب تقدیم او تاخير کړه دلته دخول مقدم کړي دي د حتتنا الته حتتن مقدم کړي د دخول د باب نه دا ولی تاسو پوهیږئ کنه پوهیږئ جواب دار چې وادخلوا الباب کی سجدن کی اشارت عبادت ته ده او قولوا حتتن کی اشارت توبې ته ده حتتن گناہ معاف کی زمان ده او دا بنی اسرائیل ګډلیو یو پاکیزه خلکو او یو ګناهګار خلکو نو کم ځای کې چاول عبادت دی هغه د پاکو خلکو لپاره تاسو د توبې نه مخکې عبادت کولای شئ ځکه چې توبې تاسو خو ګناهګار نه یې کنه پاک خلک یې نو دا د پاکو خلکو په نسبت دی چاول داخلي کې سجدو کې بیا وایي خدای زموږ ګناه معاف کړي تکبر راکې راغلی او ته ما خلکو ګناهګار هغوی ته قولوا حتتن عرب د هغوی مناسب شو چې قولوا حتتن اول توبې وباسي او بیا سجدې عبادتونه کوئ تاسو په پوښتنه کې په نشته بل دال دلته وي نغفر لكم خطاياكم الته وي نغفر لكم خطيئاتكم جواب دار دلته نسبت الله ته وسقلنا دلته خطايا جمع کثرت ذکر کړه اول ته فاعل نو معلوم قیل کړه دلته خطيئات ذکر ک جمع قلت په پوښتنه کې په نشته دلته ویل وسنزيد المحسنين الته ویل سنزيد المحسنين دا ولی دا ځکه چې مخکې دوه چیزونه ذکر شي سجدا او قول حتتن قول د حتا نو ګورئ او دو په دې ذکر شي نغفر لكم وسنزيد المحسنين دواړه دی یو جمع شي په واو سره یو شوي د دواړو دا یو جزا تاسو ته ملاو شو یو غنل شوی ولی یو غنل شوی ځکه جزا لګا د استاد عمل ډیر د جزا ولی لګا د ځکه قلنا کې الله ته نسبت ده کنه دا الله ور کړه دا کنه الله خو عظیم ده کنه دا ور کړه لګا دا نور سيزونه درکای اول ته الله کیله سره پایل نو ذکر کړه راته ته جدا جدا ذکر کړی جدا نغفر لكم خطاياكم د ادخل الباب سجدا په مقابله کې دا او سنزيد المحسنين چې کوم ده د قول حتتن په مقابله کې صحیح شو کړه البته منعم نو ذکر نو منعم کثیر ک او دته منعم ذکر نو د منعم په مقابله کې خو چې کوم ده دا نعمت ډیر کم ده دواړه یو فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم دلته ویل فبدل الذين ظلموا الته ویل فبدل الذين ظلموا منهم
دلته منهم نه ذکر کړی دا ولی ځکه دلته د ضمیر مرجان نشته ته مخکې د ضمیر مرجع ذکر ده ومن قوم موسی امه يهدون بالحق وبه يعدلون فمنهم هغه من قوم موسی ته راځي دلته مخکې مرجع نشته منهم ضمیر ذکر نه تاسو په پوهیږئ کنه پوهیږئ وبدل ظلموا قولا غير الذي فانزلنا على الذين ظلموا على الذين ظلموا دلته فانزلنا على الذين ظلموا ولي ذکر کا ذکر چې علت د حکم نازل چې عذاب هم په ولي نازل کا ذکر ظلموا کا دا چې کوم د قضایا فطریه چې ورته وي القضایا قیاساتها معها او قول بالموجب ورته وي مذهب کلامی ورته تاسو بدی کی ویلي دي دا ورته وي من السماء بما كانوا يفسقون دلته بما كانوا يفسقون ولتسوي يظلمون داوله دا ځکه چې خروج کړي دي د طاعت نه او مطلب وجه د شی په غیر محله کې کړي دا نظر ته ورته داسې پر چولته دواړه خو یو دلته دا شولته درود شریف وایي اللهم صل